د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خليلزاد اسلام آباد ته له سفر وروسته بیرته کابل ته ستون شوی او له افغان چارواکو سره د بهرنیو استازانو خوشې کولو په اړه خبرې کړې دي. د افغان حکومت یوې معتبرې سرچینې رسنیو ته ویلي خليلزاد د افغانستان د امریکایي پوهنتون دوه بهرنیو استازانو چې افغاني شبکې سره یرغمل دي د بیرته خوشې کولو په اړه خبرو ته کابل ته راغلی دی. طالبانو 2018 کال په اګست میاشت کې د افغانستان د امریکایي پوهنتون دوه استازان چې یو امریکایي او بل یې سلیې په کابل کې وتښتول چې لا هم د دغې ډلې په یرغمل کې دي. یو شمیر کورنیو رسنیو طالبانو ته نږدې سرچینو له قوله راپور ورکړی چې دغه ډلې د بهرنیو استازانو په بدل کې دانه سقانی او حافظ رشید په ګډون د لسګونو طالبانو چې د افغان حکومت په بند کې دي د خوشې کولو غوښتنه کړې ده. د افغانستان د ملي امن سلاحکار حمدالله محب د سه شنبې په ورځ په یو کنفرانس کې د انس اقانی په بدل کې د دوو بهرنیو استادانو خوشې کولو په اړه راپورونه رد کړ او وی ویل چې تر اوسه په دې تړاو بحثونه نه دي شوي. خو محب زیاته کړه چې خليلزاد دغه استادانو بیرته خوشې کولو په برخه کې له افغان حکومت څخه د همکاري غوښتنه کړې ده. محب ویل افغان حکومت دوو بهرنیو استادانو د خوشې کولو لپاره همکاري ته چمتو دی. اول بزه یو څه معلومات تاسو در کوم بیا دغه نو ورسته ک تاسو سوال درلودلو په خله دی وړاندې خليلزاد په اسلام آباد کې طالب استاد سره دغه بهرنیو استادانو خوشې کولو په اړه خبري کړې دي.